السلام علیکم. امید لرم چې ټول بخیر. زموږ د نن ټاپک دی Amazon FBA Wholesale کې کم ایکسټنشن یوز کیږي، کم فری ایکسټنشن دی، کم پیډ ایکسټنشن دی او ایکسټنشن په ګوګل کروم کې څنګه ایډ کیږي. نو راځئ زه تاسو ته په سکرین باندې ښیم پریکټیکلی چې دا څنګه کیږي. کم چې FBA Wholesale کې یوز کیږي. دې کې پہلا نمبر دی DS Quick View، دا فری ایکسټنشن دی. دویم نمبر دی Seller OS Add-on، دا فری ایکسټنشن دی. TWF by box، دا اوس چې کوم دی کار پرېښی دی، دا مو مینول چیک کوو. کیپا چې کوم دی پیډ دی، صحیح شو، دا فري یوز کېږي، خو ښه خبره دا ده چې تاسو هولسیل چې کوم دی ټول په کیپا باندې کېږي، نو تاسو لپاره دا پیډ پکار دی. صحیح ده. FBA ټول کټ چې کوم دی دا دغه دی، دې باندې موږ منتلی سیل چیک کوو. هولسیل انسپیکټر چې کوم دی دې باندې موږ شیټ سکین کوو، خو ناوډے پاکستان کې دا بین دی. اوس دې دپاره موږ سکین انلیمیټډ یوز کوو. ښه، DS Quick View چې کوم دی دا موږ مینول ریسرچ دپاره یوز کوو، چې مینولي کله موږ پروډکټ هنټ کوو. صحیح شو، دې ته موږ کیورډ هنټینګ هم وایو. دا موږ ته د FBA سیلرز انفارمیشن راکوي. سیلر OS Add-on چې کوم دی دې باندې موږ د FBA FBM او د Amazon د خپل کمپیټیټیو سیلرانو سټاک چیک کوو چې دې سره څونه سټاک دی. صحیح شو. OS Add-on باندې د کشان کلر کې وي. FBA ټول کټ باندې موږ منتلی سیل معلومو. BSR موږ دې کې پټ کو په سپیسیفیک کیټګری کې موږ ته پته ولګي چې دا کیټګری دا پروډکټ څونه خرڅېږي. کیپا د هولسیل زړه دی. صحیح ده. ټول هولسیل FBA ستا په دې باندې کور کېږي. دا موږ هنټینګ دپاره یوز کوو. صحیح شو، پروفیټیبل پروډکټ به فایند کوو، او دا چې کوم دی موږ انالیسس دپاره هم یوز کوو. نو راځئ اوس تاسو ته زه ښیم چې دا انسټال کېږي څنګه. ښه راځو اوس دا کېږي څنګه. اوس ګورو سیلر OS Add-on، دا ما ورکو، دلته راشه، دا اوس ګورئ دلته به ما ته لیکلي ریموو فرام کوم، دلته به تاسو ته لیکلي ایډ ټو کروم، نو دلته به ایډ کوي. دا ایکسټنشن وګوره، دا ایکسټنشن دی برې، دا تاسو سره راځي، او دا تاسو کار چې کوم دی ډېر زیات ایزي کوي. ټول ایکسټنشن تاسو همدغه شان انسټال کولی شئ، یا ګوګل ویب کولو کوئ، کروم ویب کولو کوئ، او هلته نه چې کوم دی تاسو سرچ کولی شئ چې کوم یو ستاسو په کار وي. مطلب اوس ګورئ یې سرچ DS Quick View چې کوم یو ستاسو ایکسټنشن په کار وي، دلته نه تاسو کولی شئ. دا وګورئ دې کې به هغه شین دا یو لګوئ. صحیح ده. نارنجي کلر کې مه کوئ، دا یو کوئ. صحیح ده. دغه طریقه باندې تاسو چې کوم دی ټولې ایکسټنشن ایډ کولی شئ، او ایکسټنشن چې کوم دی دا تاسو ته کار ډېر زیات ایزي کوي، ډېر بې انتها کار ته تاسو ته اسانوي. صحیح شو، مطلب دونه اوږد کار وایي ایکسټنشن په ذریعه باندې به تاسو ته اسان شي. امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. که ویډیو مو خوښ شوي نو خپل ملګرو سره شیر کړئ چې ټولو ملګرو ته فایده وشي.